أنت العليم الحكيم. ربي زدني علما. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والسماء ذات البروج واليوم الموعود وشاهد ومشهود. مسلمانانو ورونو دا سورة بروج دا مکی سورت تا 22 آیتو باندې سره مشتمل دا په اعتبار د ترتیب جمع عثماني سره دا 15 سورت تا حضرت عثمان رضی الله تعالی عنہ لیکلی په اعتبار د نزول سره 22 سورت تا رب ذوالجلال نازل کړي. مخکې سره بالکل مناسبت واضح ده. په اخر د سورت سابقه کې الله ویل فبشرهم بعذاب الیم، د کافرانو تزیر ورکی په عذاب الیم، فلهم عذاب جهنم ولهم عذاب الحریق. التم بیان د عذاب الکفار، دلته هم بیان د عذاب د کافرانو. بسم الله شروع کوم په نام د خدای چې الله ګرځولی د اسمان خیسته پستورو. الرحمن الله مهربان ده په پیدا کولو دی ورځ د قیامت لپاره د جزا. الرحیم الله مهربان ده په مظلومانو باندې په ورځ د قیامت باندې په جزا اخیستلو کې د ظالم نه. والسماء ذات البروج واليوم الموعود. دا قسمونه کوي الله تبارک وتعالى. جواب د قسم به ورته موږ محذوف را منو. نو الله وی والسماء قسم د پاسمان ذات البروج چې صاحب د ستورو ده. د بروج د برج نه ده، نو دا ظهور ته هم وی او غټو ستورو ته هم ویل کیږي. عظام الکواکب غټو ستورو ته ویل کیږي. والسماء قسم د پاسمان ذات البروج چې صاحب د غټو ستورو ده یا صاحب د ستورو ده. الله تبارک وتعالى زینت او خایست اسمان ته ورکړی ده په ستورو باندې. انا زینا السماء الدنيا بزینة الکواکب. نو والسماء الله قسم د پاسمان صاحب د ستورو ده یا نور صاحب د ابواب ده، اصحاب د کوټو ده. او خطر جمم دغه خده چې والسماء قسم د پاسمان ذات البروج چې صاحب د غټو ستورو ده. جواب د قسم یو جواب د قسم نه کو هر یو د لپاره مستقل. نو الله کافرانو ته خطاب کوي چې ما د قسم په داسې اسمان باندې وي چې هغه صاحب د ستورو ده. بأن يحيط بكم العذاب، چې یو ورځ په تاسو باندې عذاب. ما د قسم په هغه اسمان وي چې ستورو باندې صاحب د ستورو ده چې یو ورځ په تاسو باندې د خدای پاک عذاب احاطه کوي. ګوره جواب د قسم ورته راوکړه. واليوم الموعود قسم ده په هغه اسمان هغه ورځ باندې. واليوم قسم ده په هغه ورځ الموعود چې وعده یې کړلې شوې ده. نو جواب د قسم کوي ان بطش ربک لشدید. الله ما د قسم په هغه ورځ باندې چې وعده کړلې شوې ده، وعده یې کړلې شوې ده. ان بطش ربک لشدید، د خدای ګرب ډیر سخت ده. نو ګوره دې ته پیغام من جواب قسم محذوف ومانه او کنه ورسته هم دې لپاره جواب قسم ستده د دې آیات لپاره یا لک ان بطش ربک لشدید. دغه جواب قسم سره لپاره دی والیوم الموعود لپاره. الله ما د قسم په ورځ باندې الموعود چې وعده کړل شوی ده. نو جواب قسم ان بطش ربک لشدید ورسته راځي کنه د خدای ګرب ډیر سخت ښه چې ور کاله ونی ولي. بیا دریم قسم کوي الله وشاهد قسم د الله زما د قسم په شاهد باندې. ومشهود قسم دی په مشهود باندې. ناراضی د څه کې وشاهد قسم د په شاهد مراد محمد مصطفی صلی الله علیه وسلم. قیامت پر ورځ باندې په ټول دنیا امتونو باندې به رسول الله صلی الله علیه وسلم گواہی کوي. په ټول پیغمبرانو لپاره د تزکیه گواہی وکړي یا په خپل امت باندې یا په نور امتونو باندې. نو شاهد نه مراد رسول الله ده او مشهود نه مراد ورځ د قیامت ده. نو داسې بسی امام قسم په محمد ومشهود او قسم ده په ورځ د قیامت باندې. یا خطر جمعه ده وشاهد قسم ده په شاهد چې حفظه فرشتي دي، دا گواهان دي کنه. ومشهود قسم ده په مشهود باندې په بنی آدم مدم قسم یا الله وای. قسم ده په شاهد باندې او مراد نه ده فرشتي مراد دي او مشهود باندې قسم ده چې هغه انسانان دي یا مسلمانان ورونو. شاهد قسم ده په محمد مصطفی صلی الله علیه وسلم باندې او مشهود نه مراد
دا ټول انبیاء علیهم ټول ماضیه دي د باقي امتونو شاهد نه مراد انبیاء دي او مشهود نه ماضیه یا شاهد قسم د پدی امت باندې د رسول الله په امت ومشهود په سائر الامم ځکه د قیامت پر ورځ کذالک جعلناکم امه وسطا لتكونوا شهداء دا امت په نور امتونو باندې گواهی کوي ښا وشاهد قسم د رسول الله په امت باندې ومشهود قسم د په نور امتونو باندې ښا یا وشاهد قسم دا په شاهد باندې چې آزاد بنی ومشهود خپل د انسان ده د قیامت پر ورځ باندې تاسو معلوم ده اليوم نختم على افواههم وتكلمنا ايديهم وتشهد ارجلهم بما كانوا يكسبون یو سړی به مهر به په خوله باندې ولګيږي اليوم نختم على افواههم خوله باندې مهر ولګید ها اليوم نختم على افواههم وتكلمنا لا سنه به خبرې کوي ها وتشهد ارجلهم دوی به ورته وایي چې مونږ خو چې دا خبرې کولې دي د دې لپاره چې تاسو په نجات کې سي دغه اعضاء ته به د انسان وایي ولې په مونږ باندې تاسو خلاف گواهی کوي و انطقنا الله انطق كل شيء مونږ په خپل اختیار نه غږېدلی بل چا وغږولو نو د قیامت په ورځ به دا انسان باندې د خپل اعضاء به هم گواهی وکړي نو داسې دي چې وشاهد قسم د په اعضاء د بني آدم په دغه اعضاء ورته وایي که نه دغه اعضاء باندې ومشهود په خپله دغه انسان باندې الله وایي قسم وي الله تبارک وتعالی ګوره دا قسمونه کړي دي جواب قسم دې ته هم راوباسي چې يعذب ان الله لا يعذب الظالم الله ما د قسم په شاهد وي چې هر څوک دې ناخلي په مشهود مې د قسم او الله وایي چې زه به ظالم ته ور عذاب ورکوم ان الله يعذب ظالم الله به عذاب قتل اصحاب الاخدود دلیل پیش کړ چې ظالم ته څنګه عذاب ورکړي اوس ورته ګوره ښه یا د شاهد ترجمه تاسو کولای شئ چې جمعې ورځ باندې کوي او مشهود نه مراد عرفه سي جمعه سړی ته راځي عرفات ته خلک ورځي ما د قسم په جمعې باندې او مشهود او قسم دی الله تبارک وتعالى په عرفه باندې چې زب ظالم ته یو عذاب ورکوم انتقام به ترنه اخلم خا زه د جمعې متعلق بیا بل وخت کې چیرته بیان کوم نو الله تبارک وتعالى قتل دوش دلیل ده چې ظالم نه علاوه زه انتقام د اخلم قتل اصحاب الاخدود ایدی بزا دغه شان نزول بیان کم دغه قصه چې قران پاک راخسته ده د رسول الله صلی الله علیه وسلم د بعثت نه د پیدا کېدو نه او یا کله یو روایت نقل کړي دی او بل نبی کاله نقل کړي خدا د حضرت عیسی علیه السلام او د رسول الله په منځ کې دا واقعه شوې ده او الته کې د عیسی علیه السلام دین برحق او دا په یمن کې شوې ده یمن بادشاہ د ځان سره ساحران ساتل کاهنان به ساتل کاهن هغه تل کې چې اخبار د امور غیبیه ونور کوي چې د امور استقیږي نو دا کاهن د تصدیق سره ور باندې کې ډیر غټه ګناه کبیره ده نو بهر صورت کاهن ساتل او ساحر ساتل یو بادشاہ دی بادشاہ یو ساحر چې کله زور شنو ساحر بادشاہ ته ویلې وای کما ته یو د یو پاکیزه الک راکې ذهین چې زه د خپل علوم د سحر او د کهانت ورکم تا د پاره بیا په بادشاہي کې ډیر ښه تمام سي تا سره بیا ډیر همکاري کوي ډیر ښه یو الک ورته راورک د عبد الله ابن تامر په نام باندې عبد الله ابن تامر د دې په نام باندې دا الک ور سره مقرر دا به سبا دې کور نه راته د کاهن ساحر ته ورته کاهن ساحر مثلا په بازار کې کور نه بلدي جنته ورځي تیرې دو باندې وي په دې منځ د لار کې یو راهب مخکې به رهبانيت وو ځان ته به کوټه منتخب کړي و د دنیا کار بچانه کو بس هغه کوټه کې به د الله عبادت کو د عیسی علی السلام په دین کې رهبانيت او د رسول الله په دین کې رهبانيت نشته ده چې دنیا معاشره باندې کوي او ته فقط عبادت کې نور به هیڅ کار نه کوي لا رهبانيت فی الاسلام اسلام کې رهبانيت نه خو دې الګ تعلق غسر هم وي او دې راهب سره سو راهب په دغه وخت یو خو بزرګ مولا سره ده او دین پر حق د عیسی علی السلام نو البته چې کاهن ساحر تر هغه خلاف خبرې دي کاغه کولې دې راهب به د تعلیمات ورکول چې دغه خلاف وو ځکه ډول خو سره جمع کیږي ان شاء الله ما په خبره پويږي دا الک دی وخت لري کې د عبد الله بن تامر بدسي وسو چې رکور بلال دې خبره چې واوري ډېر ور سره کېناسته دي راهب دي عالم زده سي وي دي عالم عیسی عالم خبره به چې واوري ډېر وخت ور سره تیر کړ البته ساحر کله
بیا به سخت وغه ځکه شاګرد په ټیم ورته نه دې ساحر نه بس به تراته بیا به راهب سره کېناسته بیا به کور تراته کور والا به مرته بس وهه به دا شقوه دی غته وکړل دی عالم ته وکړل دی عبد الله بن تامر وای چې ال تلار سم ساحر می وਹੀ کاهن کور ته چلار سم کور والا می وਹੀ څه وکم دورته یو حیله ذکر کوي د څه وکړه چې کله ساحر کاهن ته تللی په خپل ټیم خو ته نه ځي نورته چې کور والا یې سر کړو چې کور ته لګ نا وخت راتلی نو د څه ورته وای چې ساحر وی سر کړو زب منس کې درنه پټسم دا سړی د عبد الله بن تامر په خپل تعلیماتو کې حیران چې دا وسو ګوره دا یو قسم خبره راته کوي چې کار کول ولا الله د زبردست ساحر کاهن راته چې کار کول ولا ساحران دي او کاهنان دي دا کار کوي زه اوس چاو منم امتحانو پلاره کې تمام تفاسیر دا بر اخلي یو حیوان عظیم په دې لار کې سره کې پیدا سو کته پورته خلک بند کړل دوی څوک اژدها و یو مفسر و چې منګورو څوک غټ سمره خو چار څوک یو دابه یو حیوان پیدا سو دی عبد الله بن تامر ویلي چې یاره اوس ما دی حقانیت راته معلومات کیږي دا دابه ګوره چې د حیوان هر شی څه ده انسانانو ګوره بازار ته بند کړي څوک نشي تللی زه یو کاڼی راخلم او په دې کاڼي باندې ولم او داسې وایم یا الله که چېرته دا راهب په حقه وي خو دا کاڼي سره به دا حیوان مړ شي او لاره به خلاص شي که دا ساحر په حقه وي نو بیا به دغه راهب په ناجایزه وي دا کاهن به په حقه وي وړکای غونته کاڼی راواخیست هغه نه خدای پاک داسې لکه داود علیه الصلاة والسلام قتل داود جالوت چې مرداره و هغه هم داسې کاڼی راخیستی و معمولي کاڼی چې دغه